द वखना जब से दुनिया का यूनिवर्सल वजूद में आया तब से कुर्बानी का मसला भी आया और अभी तक है। तो इतराज मोहम्मद पर क्यों है? सवाल ये है इतराज हमारी नबी पर क्यों है? जनावर खुदा का वक्त कुर्बानी की इतराज पर रसूलुल्लाह सिर्फ वली दे। मुल्हिदीन हजरात कस्तासु ने सवाल व की नुतास जवाब पे दे तरीका वर्क और चिके ने खप आराम से पे इत्मीनान से जैसे उस दासंग बास कुम से खिताब न कुम कना स्तासु से कोर्स के ले गया हम पे दे तरीका खप आराम की ने दीवी इतराज और इस्तरगी वर्त पटावई अब और हक कोले जवाब वर्कोई हकीमुल उम्मत अशरफ अली तानवी तसवा जिनोई हजरत किताबुन का तासुवा का तासुबा दा पे जहन की इमरान शी पे दे दौर की लादे इल्हाद पितना दा हजरत तब संग मसाइल रात ले होते यो जल बस यो नौजवान रागे नो आशक वर्ते इशक दे नो औरती निकाह पैगामिना दा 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 किस्सा चले दा दी खुदसी का नो दा ख्याल जी दा उसमात द मैसेज इजाजत मुफ्ती से इब्राकी हकीम उम्मत ताश टकी ती पुरता के पास औरक्ष बस बाल राग वली शक में खातम देनो हकीम खोई दे ते इलाज पेज निकलस्तन व कलस सफेले ती पुरता बहरहाल तासु अशरफ अली तानवी रहमतुल्लाह अलैह किताब अवाम पैदा के अशरफुल जवाब किताब च तासु करे सिर्फ तासु पतो लगी कि हजरत से सुमर इलम नूर किताबों ने प्रेत गाट अशरफुल जवाब। दोम नंबर दलील वलिकुल्ल उम्मतिन जअलना मनसकल लियज़कुरु स्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम सूरतुल हज आयत नंबर 24। रब्बुल आलमीन फरमाई मंग द हर उम्मत द पार कुर्बानी मुकर्रर करला चागिव द जनावरना मखसूस जनावर पागी बांधी द अल्लाह रब्बुल आलमीन नु मुवाली प जनावर बांधी द अल्लाह रब्बुल आलमीन नु मुवाली कम छि अल्लाह रब्बुल आलमीन अता कल दे दीवता। दोम दलील द्रम नंबर दलील रब्बुल आलमीन सूरतुल कौसर के द कुर्बानी द सबूत द पारा दोम नंबर आयात की जिक्र कई फसल्लि लिरब्बिक वनहर द खपल रब द पारा मुंस कवा द खपल रब द पारा कुर्बानी कवा। इमाम अबू अब्दुल्लाह मोहम्मद बिन यजीद इब्न माजा अल क़ज़वीनी रहिमहुल्लाह कम तची इमाम इब्न माजा वई आगा पर सफ़ा नंबर वफ़ात दे दागो 273 हिजरी हदीस रा नकल कर पर सुनन इब्न माजा सफ़ा 226 की बाबू सवाबिल उज़हिया की द ज़ैद बिन अरक़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर हवाले सा क़ाल क़ाल अस्हाबु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलल्लाह सहाबा किराम तपूसो के अल्लाह रसूला मा हाज़िहिल अज़ाहिय दा वज़िया से शिज़ दे मंच वज़हिया यादो दे दस शिज़ दे क़ाल नबी अलैहिस्सलाम उ फरमायल सुन्नत अबीकुम इब्राहिम अलैहिस्सलाम दा तरीक़ा सासु द प्लार इब्राहिम अलैहिस्सलाम दा। क़ालू सहाबा किराम उ फरमायल फमालना फ़ीहा या रसूलल्लाह ज़मंग द पार पदी की सदी द अल्लाह रसूला च मुन कुर्बानी वकड़ा। क़ाल अल्लाह पैगम्बर उ फरमायल बिकुल्लि शअरतिन हसनतुन पहाड़ यख्तबान दी अल्लाह रब्बुल आलमीन तासु तनीकी दरकई। क़ाल पसूफ़ी या रसूलल्लाह द अल्लाह नबी पवड़ई बांधे से मिलावीगी। क़ाल बिकुल्लि शअरतिन मिनस्सूफ़ि हसनतुन द वड़ई पहाड़ विख्त बांधी अल्लाह तासु तयौनी की दरकई। सुनन इब्न माजा की दा रिवायत दे हदीस की मसाइल ढेर ज़्यादा दी दा बरुस तराशी जिस कुर्बानी सुन्नत दा या वाजिब दा कुर्बानी वाजिब दा दल तबिया नबी अलैहिस्सलाम संग होई च सुन्नत अबीकुम इब्राहिम अलैहिस्सलाम दा सुन्नत द इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे सिर्फ आसान अल्फाज की याद कई द दीन मुराद दे तरीक़ा सुन्नत व तरीक़े तो सुन्नत मन कद अरसलना तरीक़े द आग पैगम्बरानु च मख की मंगस्तान ली गल्दी आगा जिक्र का नु सुन्नत वाज पमाना द उर्फी सुन्नत न द सार 2 रकात मासपखिन 5 रकात माजिगर सलूर मख की गैर मुअक्कदा माखाम 2 रकात सुन्नत मुअक्कदा माखुस्तन 2 रकात सुन्नत मुअक्कदा दसी मुराद न द उर्फी सुन्नतो या मस्जिद तखीफ पर दल कवल सुन्नत दी द दीन मुराद तरीक़ा दा यानी तरीक़ा द इब्राहिम अलैहिस्सलाम नरा रवान दा दागशान इमाम अबू ईसा मोहम्मद इब्न ईसा बिन सूर तिरमिज़ी रहमहुल्लाह वफ़ात 279 हिजरी हदीस मुबारक नकल कई व सुनन तिरमिज़ी जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 275 बाबू मा जाअ फ़ी फ़ज़्लिल उज़हिया हदीस नंबर दे 1479 नंबर। अगर च द कुर्बानी पर बारा की सुमरा हदीस रागली ज़बरदस्त जवाब वकम पदे की ज़ईफ़वाल इश्ता लेकिन दा हदीस पबाब द फ़ज़ाइल के रागल दी और पबाब द फ़ज़ाइल के दा हदीस तमाम मुहद्दिसीन कबूल कर दी लिहाजा इतराज़ पे नश्ता
ضعیف حدیث کله نشي اغسته روسته دا مثلا زحال کوم په دې حدیث کې ابو المثنى سلیمان بن یزید خزاعی دی هغه د ضعیف راوی دی اگر چې دا ضعیف دی لیکن حدیث قبول عن عائشہ رضی الله تعالی عنها ان رسول الله علیه السلام قال ما عمل ادمی من عمل يوم النحر احب الى الله من احراق الدم زب آسان الفاظ کوم د غټ اختر په ورځ باندې د الله کریم په نیز باندې د یینې تویولونه بل داسې عمل نشته چا ورته زیات خوخي الله ته خوخ عمل په دغه ورځ باندې اینه تویول دی نبی علیہ السلام فرمای انه لیاتی یوم القیامه دا زناور به په ورځ د قیامت راځي بقرونها واشعارها وازلافها دا زناور چې د قیامت په ورځ باندې راځي د خپل خکرو سره راځي د خپل نوکانو سره راځي د الله جل جلاله دربار ته وان الدم يقع من الله بمكان قبل ان يقع من الارض فطيب بها نفسا په دې ورځ باندې بنده چې کله قرباني کوي د قرباني یینه زمکه تنه تلی چې الله رب العالمین د دې بنده ګناهونه معاف کی دا د قرباني فضیلت دی یینه زمکه تلانه د توي شوی چې الله ستا ګناهونه په دې باندې معاف کوي د غشان روایت کې راځي کنه رسول الله صلی الله ترمذی شریف کې غالبا بس په تخبۃ العلمعی کې سید احمد پالنپوری سے دا قول را نقل کړل جلد نمبر 4 کې په باب الاضاحیه کې چې رسول الله بیبي فاطمه ته فرمایل کله چې قربانی کیږي خدا مسله روست را روانه د دلته زنه ذکر کوم په تفصیل کله چې قربانی کیږي تخپل قربانی ته ودرېګا بیبي فاطمه زنانه ده خپل قربانی ته ولاړه ده د الله نبی ورته فرمای وجدار چې د دې ینزمکه تنه تلی چې الله ستا ګناه معاف کړي دا دوا حدیث په دې باب کې دې زګینه پوری شو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ هغه فرمای ان النبي صلی الله علیه وسلم قال وی فرمایل ضحوا وطيبوا بها انفسکم قربانی په خوشحالی باندې تاسو کوي ځکه الله به کې دومره اجر خو دې چې نظمکه تنه تلی الله تاسو ګناه معاف کړي دی وجنه په خوشحالی باندې کوي او د خوشحالی خبر هم ده چې زما ستا ګناهونه په یو یینه تویول باندې معاف کیږي خوشحالی سکول پکار دي د زله په خوشحالی سه اذا قال الله ليس في قلبك سوى الله په دې عمل کول پکار دي فانه ليس من مسلم يوجه ضحيته الى القبلة الا كان دمها وفرسها وسوپها حسنات محضرات فی میزانه یوم القیامه عائشہ فرمایي د الله نبی فرمایل قربانی کوي د دې په خاطر ځان الله جل جلاله ته پاک کوي کله چې مسلمان د خپل قربانی مخ قبله طرف ته کی د دې ینا د دې غوشان د دې وړي دا په ورځ د قیامت د اعمال په تل کې د نیکو په شکل کې پرتی په خوشحالی سے د الله نبی قربانی کوي مصنف عبدالرزاق جلد نمبر 4 صفحه نمبر 388 باب فضل الضحايا والهدى دا د دې زګینه پوری 2 حدیث او 3 د قران آیاتونو مار قربانی په ثبوت کې تاسو په وړاندې باندې پیش کړو دغه شان رسول الله علیه السلام په باره کې یو بل روایت کې راځي انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمایي ضحى رسول الله بكبشين اقرنين املحين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما دا ډیر د خوشاله حدیث دی او امتی عاشق د پاره د خوشاله مقام دی انس بن مالک وای د الله نبی به 2 قربانی کولی یو قربانی به رسول الله د ځان د پاره کول یو به د امت د پاره کول زمنګ د اکابرینو خلک وای دیو اکابر پرس زمنګ اکابرینو ځان د قران حدیث مطابق جوړ کړل ځکه موږ یادو د قران سنت سے ځان موافق جوړ کړل کتا سو هغه څنګه علامه سید احمد پالنپوری سے لیکي چې زه 2 قربانی کوم هغه وصفات د الله جل جلاله د حضرت قبر د نور منور کی فرمایل به ما به 2 قربانی کولی یو قربانی به می د رسول الله د پاره کوله یو به می د ځان د پاره کوله څنګه چې نبی علی السلام یو د امت د پاره کوله یو د ځان د پاره کوله حضرت فرمایي ما به مخ کی قربانی د رسول الله د پاره وکړه خپل قربانی به می روسته کوله استاد محترم متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گمن سے داغه په مرکز کې داغه د طرف نه 4 قربانیان یا 5 کیږي اوله قربانی د حضور علیه الصلاۃ والسلام د پاره کوي زمنګ اکابرین ټول د صدیق په خپل ژوندۍ اکثر حال نه وي او بیا روسته الله حال راوباسي دا زمنګ د اکابرین طریقه دغه شان حضور به زمنګ د پاره یو قربانی کوله او یو به د ځان د پاره کوله نو
د حضور د لاس قرباني خو خامخا الله قبلې. خوشحالي خبره دار چې د امت د طرف نه الله جل جلاله قرباني قبول کړل. دغه شان امتی له فکار دي چې هغه د خپل پیغمبر د طرف نه قرباني وکړي چې دغه مالدار. یو سړی ځان له قرباني کوي او یو سړی صاحب طاقت د ځان نم کوي. حضور علی السلام له کې دا ډیر بختور انسان دی. علما وایي کوي په دې کې ډیر زیات ثواب او اجر دی. ځکه علی رضی الله تعالی عنہ چې داغه په باره کې روایت کې راځي ان علی انه کان یضحی بکبشین احدهما عن النبي والاخر عن نفسه فقيل له فقال امرني به عن النبي فلا ادعوه ابدا. هذا علی رضی الله تعالی عنہ فرمایل هغه به 2 قربانۍ کولی، نو یو به د پیغمبر د طرف نه یو به د خپل طرف نه. چاته تاسو کو علی فرمایل د الله نبی ماته ویلو چې زما د طرف نه قرباني کوه. نو موږ ته خواګر چې نه دی ویلی علی ته ویل دي، لیکن کومنګ ځان پیغمبر ته دسی ګڼو لکه څنګه چې علی پیغمبر علی السلام ته نږدې دغه شان موږ ځان روحاني اولاد د حضور علی السلام ګڼو. پکار د چې موږ د خپل پیغمبر د طرف نه قرباني وکړو. فکار چې موږ د خپل رسول صلی الله علیه وسلم د طرف نه قرباني وکړو. وقد رخص بعض اهل العلم، امام ترمذی رحمت الله علیه بیا را نقل کوي تفصیل چې بعضی اهل علم رخصت ورکړل ایو ذحی عن المیت د مړي د طرف نه قرباني کولای شي کنه شي. سلور وانه امامان هغه د دې حدیث په ترو باندې چې رسول الله د دنیا نه تلو علی رضی الله تعالی عنہ د هغه د طرف نه قرباني کوله. فرمایي چې تر بل میت مړي د طرف نه پلار نیکو تر را ردی او پاتشو د هغه د طرف نه قرباني کولای شي. په دې کې ګناه نشته او بهتره خبره ده. حضرت عبد الله بن مبارک فرمای احب الی ان يتصدق عنه، چې زه د طرف د مړي د طرف نه صدقه وکم دا د قربانۍ نه ماته غوره ده. ولا یزحی وزحا او قرباني ونکم وان زحا او کچرته قرباني وکي فلا یاکل منها شیئا ويتصدق بها كلها. او بیا حضرت فرمای ک قرباني دي ته ومکړه هغه خو په خپل نه خوري او صدقه کې، لیکن زمونږ لار دا ده چې هغه غوښه هم تخوړی شي. څنګه چې د خپلې قربانۍ غوښه تخوړی شي د مړي د طرف نه تعیینه توی کړه د دغې غوښه هم تخوړی شي. هېڅ کراهت په دې مسئله کې نشته. الله جل جلاله دې موږ خپل